یو سړی په بیابان مالک ابن دینار په لاره روان دی او یو سړی اوده دی په یو دشت بیابان کې مار پې د پاسه پروت دی په دې سړی مار او دا سړی چې په دې خوب کې سا والی دا مارې دې خولې ته مخامخ شي وی دا زه ویارېدم چې خدای دا مار ټک ورنه کړي په دا خولې ونه چي چې لوی اژدها د پروردګاره وی دا سړی راویښ شو وی چې دا سړی راویښ شو لویه سا یې واغېسته یو ها یې وکړل او دې مار ته یې وکتل دا مار یې ولیده بېغمه اوده شو بیا خوب ورغی ا پروردګاره دې وخت کې چاله خوب ورځي موږ نه وتښتېده مار په بشیر جان پروت دی خوب موږ له نه راځي موږ له خوب وتښتېد او د کمبخت راویښ شو او چې راویښ شو اسویلې وکړه بیا اوده شو او مار یې مولیده یا خدای څه به کوي دا مار په دې سینه راروسته شو زه تماشا کوم او لری دی نه چې خدای ما ته دغه ونه کړي چې دا مار راروسته شو نو دا مار د خولې نه هوا وباسي بیا هوا وباسي بیا هوا وباسي د خولې نه هوا وباسي او د سړي په دې مخ وي ما ویې چې زهرې پټول ور دا خو به تبا شي د سرمن خو به ټول او ترسته شي او دا سترګې او پوزه خو به د ټول هر څه تباه او برباد بی یا خدای زوس لفظ غزارم پې نشم کولی شی مضبوط دی یاریږم هم چې دا ورکوم خو د ده په دا خېټه غزار لګي دا سړی مري دا به څه کېږي او دا سړی لږ ساعت بس بیا سترګې غړې کړي چې دې مار ته وګوري بیا اوده شي یا خدای ړوند دی څه ځان خوړه کوه نه بخته کړه زوس وهمه چې دې وتښتي د مار د دې مرای نه په دې لاس سره ونیسي او خمه دې دار اسویلی کوي په خوب کې هوا خیجی غراری خیجی او چې سترګې غلی کې دی ته وګورې بیا غلې غوندې اوده شي دا مار رو رو ته خوید لاړ کوشو ته لاړ لاړ کوشو ته چې دا مار ته کوشو او دې یو جالې ته ننوته نو زه ورغلم دې سړي ته او مې ړقاو او چې مې ړقاو نو دې به پاڅېده ولې دې ړقولم ما وی دا خدای ظالمه خولی مونږ نو بیږي ما نه خولی بیږي تا دا مار نه لیده چې دا پسینه دې پروتو وی دا څه شی و خدایا څه شی و مار نو تا نه لیده وی ما خو وی کله ما مخ ته څوک ببو دی وی زه خو په دې نوم پوی خو ما وی څوک دا خدای نه بنده را ته ناست دی او ګرمي مې شوې ده او دې مخ ته مې یخه یخه واره راسی ببو دې راته وي خدا مارو ما وی او دا مار رښتیا وایا الله سوی زدر سره زدر سره مدد بدی زکو مار خو خدای پیدا کړی دی مار نه بچ کوون کې خدا الله ذات ته دغه مار او دغه لړم دی چې الله غواړي تک بدر کوي چې الله نه غواړي د دینه بدی خدای ساتي نشي درځي حضرت ابراهیم علیہ السلام چې کله ورته ورته او خدای الله مقرب پیغمبر دی او خدای ته ډیر نږدې دی ټول پیغمبران الله ته نږدې دي خدای د متعلق خو الله قرآن شریف کې فرمایي ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وکنا به عالمین مونږ د ماشوموالي نه دا ابراهیم پیژنده ما ولې د ماشوموالي نه هدایت پړکې اچولې هر سړی الله ته معلوم دی دا خدای نه څوک هم غیب نه دی هر پیغمبر ته خدای روشن د ورکوټوالي نه پړکی اچولی دی خدای را د خصوصیت دی چې دی لا ماشوم و چې دی چا خطا کړی نه دی دی لا ماشوم و او پلار به بوتان جوړولو ده به بوته دلته ته ورکوله دی لا ماشوم دی چې پلار سره مناظره کوي بابا خدای دې کم دی اے قوما خدایانم کم دی قوم یا غستوری چې ستورو باندې شپه تېره شوه ورځ رڼا و یا خدایان هم څه شو چې سپومۍ راوخته هغې له ورغی چې څوک د سپومۍ عبادت کوي ای خلقه خدای هم څوک دی وی دا هم خدای دی دا ستاسو خدای دی چې سپومۍ رڼا ختمه شوه یا خدای هغه رڼا هم څه شوه چې نور راوخته هغه خلک چې د نور عبادت پرې کوو هغې ته وی خدای مو څوک دی وی دا نور او دا خو ډېر لوی دی او هلکه هسې طنز پرې کوي چې نور پریوته وی زما هغه خدایان نه دي په کار چې د چا یو وخت کې رڼا وي په بل وخت کې نه یو وخت کې وي او بل وخت کې نه زما الله هر وخت موجود دی او زما د الله رڼا د هدایت هر وخت موجوده ده
او زما د الله فایده او رڼاګانې په بوټو کې مزلیږي، په اوبو کې مزلیږي، په نور کې مزلیږي، او په ستورو کې مزلیږي. دا د خدای د قدرت نښې دي. ماشوم دې لا پوټې نه دی. پلار ولې یو ځل بوت ورکړه، پلار به بوتان جوړول، تماثیل د بوتانو ډیزاینونه به جوړول. نو پلار دا مطلب آزر څوک وي، آزر پلار دې څوک وي، تره دې څوک پلار نومې تاریخ دی بهر کې. نو هغه وی چې زما د دې بچی د بوتانو سره لږه مینه پیدا شي، دې خو د دې بد وی چې لږه مینه پیدا شي. بچی دا یو ډېر خشته شی مې جوړ کړی دی خدای، او دا ځکه نه بازار ته یو څه خرڅ کړه، پیسې وګټه کنه بچی، چې پیسې وګټې خو ته به هم ښه شې، موږ به هم ښه شو، خوراکونه او سیل سپاټ پپی وکړو. هغه په مالوچو کې بند کړی و ډېر عجیبه انداز سره. ابراهیم علیه السلام د دې پلار په مخ کې دا بوت اوچت کړ او غېږ کې ونیو چې دې خپه نه شي، غوسه نه شي، پرېږې ده. چې بازار ته یوړو نو خپکې ولا پړې واچو، د ځمکې لی راو بغاو، او خلکو ته آواز کوي، اے خلکا څوک هغه خدای علی چې فایده چاته نه شي رسولی او تاوان رسولی شي، فایده نه شي رسولی. که ته دې زوی غواړې والله کېدلی درکړي، که ته ته وایې چې دې دې ما جوړ کړي والله که دې جوړ کړي، که ته وایې چې دې دې ما ته ډوډۍ راکړي والله کېدلی درکړي، که ته وایې چې دې دې ما نه ضرر لري کړي نو پس مچ دې پکې نه ځان نه دې لرکړي دا، او ضرر درکوي الله پې خفه کېږي د ده په تقرب او په عبادت، جهنم کی سزا بدل کے. نو خلقو بزر رو چت کو او شی بے او دمون خدای دے دخ پینا تڑا لے دے، خدای دے بے خو بازا پینا جی سک تڑی نا دا خدای وی او ہو بیا دے بیر دمون دا خدای وقلا دا ماشوم دے لا ماشوم. نو چی کلے اور تا غرزائی کنا او دا سے اور نمرود بل کڑے دے، دا سے اور چی دا پاس مرغیم پہ پر نشی والے، او ارچا پکې خپل ایسا کړی دا او خشا کې روړې دا غرزولې او غرغنده دا، او داسې خطرناک اور دی چې هغوی له چل نه ور دي چې دا ابراهیم پکې څنګه ور واچو دی چې ورچې خو موږ بام ورته ور نږدې کېږو، بابا دې ورته به څوک نږدې شي. او چې کوم حضرت ابراهیم ور غرزی نو الله ته فرشتې چغې کی، یا خدایا ستا دقه یو بنده دی، دقه یو، باقي ټول ستا دشمنان دي، الله را یو بنده دې کې تا یادې بل څوک نشته، اے خدایا اور ته غردې دا خو ډېر خطرناک اور دې دی بسوم رسوځي، ربا مدد وکړه، مونږ ته اجازه را کړه چې مونږ یې مدد وکړو. الله وی خدې ورشه که څوک مدد کوي او کې خو ته پوست یو کې کاغذ در ته وای چې زما مدد وکې نو بیا مدد وکې، او کاغذ در ته نه وای چې زما مدد وکې نو بیا به نه کوي. بس فرشتي خوشاله شوي چې مونږ په مدد کولې شو. راغی یو پرشتہ دا باران والا، زل و طوفان والا، چراغ ابراہیم علیہ السلام تودری اغا فرشتے چی باران زمان لاس کے دی، مال اللہ دے اختیار را کردی، او زل و طوفان ہم زمان پر لاس کے دی. کدے خواہی اللہ وی تپوستے ہو کا کہ اجازت در کنو اوکے مدد، نو اس پہ یو سیکنڈ کے بدا سے باران را والا مچے پدا اور با دے بے اوکے بور با ملشی، او طوفان او سیلیم ام پلاس که دا که دی خواقی نو دا اور بوس رو چت کما، او دا دی نومویانو پا دا کورونو که بیوردن نکو، هوا براولمو دا طول اور بو چت کی، او دا بسری با پا دی کورونو که دی طول دل اسواتو سنگ دی خواقی دا. وی اما ایلی کفلا، تا تا می ضرورت نیست، ای ضرورت.